هر کال موږ کوکنار کرله، کوکنار سږ کال بند دی. نو کوکنار کې موږ ګټه ډېره وه، غنمو کې دونی پیدا نشته. موږ ځمکې اجاره 2000-3000 افغانۍ اجاره نیسو، نو هغه 10000 افغانۍ نور مصرف لري. غنم یې نه پوره کوي، کوکنار بیا ښه وه هغو پوره کول. نو کوکنارو کې یو کار هم پیدا کېدی، پر کار به ولاړو. اوس کار و روزګار نشته، بیا کار یو. حکومت موږ سره هېڅ مرسته هم نه ده کړې، موږ هېڅ کومک یې نه دی راسره کړی، نه تخمونه راکړي، نه بل څه راکړي دي. بس موږ ناست یې د خدای ویلي ته. نو چې موږ سره دولت کومک وکړي، بیا موږ هر څه کارای شو. موږ خو جکانکاره خلک یو، په هر څه موږ سر خلاصېږي. چې موږ ته پایده وکړي، موږ داسې چې موږ سره کومک وشي. اوس هر سړی وسه یې نه لري، نه د انجې د تخم وسه لري، نه د زعفرانو د تخم وسه لري. نو هغه جکان خو یې نشي اخیستلی چې حکومت کومک ورسره ونه کړي. نو موږ خپل ځان نشو چلولی.